ګران کتر کو دې ټیم زو کامران خټک نوخار جرنلیسټ او ما سره ساتي رپورټر خالد نذیر صاحب مونږ دلته موجود یو میا جمشید وزیر صاحب کاکا خیل په ډیره کې موجود یو مونږ سره ډیر خوبصورت مزیدار خبرو شخصیت مونږ سره موجود دی میا شبیر الدین کاکا خیل صاحب میا صاحب ډیره مننه تاسو مونږ ته ټیم راکو خپل مصروفیاتو نه مو وخت وسو میا صاحب مانکی کې احد خټک او لیکت خان طریقې صاحب پرې خو فیصلے کو ملگر سر مشاورتوں کو آئی ہوتا پیپل پارٹی جوائن کا صحیح تاسو دئی تیر کے صاف نتلو وانی سو فرق برابری ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم کامران خالد نذیر صاحب اللہ رستا سو قدر کی جو ردی سیزن لک سا سایت شوئے ہم پخپل بیماری پا وجا مانا سیاست لگو دا کتا شوئے دے تاسو سوال دے دا دی جو بدر کم دینے سے وہی خبر کوم ہم نا ما مسئلہ دا دا چی لیاقت خان یو دسی ښه ورکر یو ښه منډې والا چې دا تاسو خپلم ګرځئ د هغه چې کوم ګرد و نوا کې وګورئ د هغه چې کوم خلک هغه ته زنده باد وایي لبیک ورته وایي یا به تاسو ته مخکاري موږ ته مخکاري نو د لیاقت خان په وجه به پی ټی آی ته نقصان ورسی خو پی ټی آی والا دا سوچ نه کوي چې موږ نه یو ښه ورکر ښه ورکر او ښه مشر د موږ نه ځي ایدا سوچ نه کوي بیا صاحب لیکت خان سره چې کوم خپل ملګري او ګروپ ته روان دی تاسو وایئ چې دې کې ټول خلک غواړي چې د پیپل پارټۍ ته لاړ شي یا دا څه کسان مته واپس هم لاړ شي دې کې مسله دا ده چې لیکت خان چې کوم مته دوی کنه چې دا هغه په اواز باندې ټول لبیک کوي ځکه چې هغه یو سنسیر دی هغه هر چا سره سنسیر دی دا نه چې دا فلانی سره دی نه هغه هر چا سره سنسیر دی خو یو ډېر ښه مشر خوږ مشر لکه سړی بې عزته کوي نه ځان ته هر کس را غاړه باسي عزت ورکوي نو زه سو یم چې د هغه نه به څوک واپس پی ټی آی کې پاتې شي یا باغ ته دغه شي بیا به ته سره ځي میا صاحب دا ته وایي سر د تلو سره به په نوخا کې په پیپلز پارټۍ باندې انسان سره کوي دوی د مرکز کې په صوبه کې به د دغه سره پارټۍ مستقیم جو نوخا کې به د پیپلز پارټۍ باندې سره کوي هغه د چل دی چې تیرو دو کې خالد صاحب دا دغه چې راغلی نجم الدین خان خان پرویز راغوښتی وو هغه ته راغلی یا راغوښتی وو اورم دا ګورې ما ته زه کنفرم نیم خو وایي خان پرویز ورته دا ویلي وو چې که سیستم ما ته پرېږدئ خو زه به یې کوم که نه که تاسو بل ته پرېږدئ نو بیا پکې زه نه یمه نو بیا نجم الدین خان ورته نه دا یو ټیکټ نه ټول زمونږ چې کومه ضلعه ده نوخار ضلعه د هغې انچارج تي مشر تي نو اټس مینس چې میا صاحب تاسو خپل سیاسي دغه کوم پلو دی وخت کې تاسو همداسې لیکل کې نه کړی چې یو نه بلا وخت نه زه تاسو مخکې را تاسو ده زه چونکې د ته ما ویلو چې زه به اعلان کوم خو بیا هغه بار باندې مو کوره کوره سیدو بد بیا چې په دغه سیستم نه نه ګډ وړ نه ما سیستم لګ ګډ وړ دی چې ټیک شم زه خپل تاسو ته ام جی لیکت خټک چا مجبور کو او تاسو چا خبکړي بده دې جواب راکړي دای چل دی بعضی بعضی سوال نه د نه کول وي بعضی سوال د کول وي جواب دې نه ور کول وي نو هغه خبره چې وای نو کمنټس بیا سیم څه سمته پتا څه ما دین دا او چې تاسو نه کړل نو ته وانی آیا هغه کیسه نه حقیقت او دا څه څنګه دی نه دا به پتا څه یی دی نه یو خبره لو کوم یو ځای کې مونږ ناستو یو دعا کې امو کړی وا دوی خیر چاو کوی دوی خیر به کوم کو هغه ته مته یانو ما خو سره پلان نه کوم دښمنی نشته نی ما ته پلار وجلې نو ته ما پلار وجلې چې زمونږ په ټوپک یو بل پس رالو نه هغه شی نشته باقي ما مشران دي ما دوړو نه مشران دي پرویز خان مې ما مشر دي لیکت خان مې مشر دي خو لیکت خان سره چې کوم لکه دغه دی هغه یو سټیبل کسان دي هغه سره دي او زمونږ د اسحاق خان کمزوریاں ډېری دي هغه ډېر خلک خپکو یا سي لیکت خان تا او یې جره مشر دي موږ میا عمر کا کھیل چی دے تاسو قرار دے تاسو بچے دے آئے الیکشن تا ولاڑو لیکت خان بھرپور مخالفت کرو ٹول گروپ مسلم لیگ نون امیدوار سپورٹ کرو تاسو دوبارہ کس خیالات دار دی لیکت زدا چل لے خبر خو کو چو دی چھڑلا چل لے د چگی وام منگ اگ الیکشن منگ بیلے لینے دے چتاش پگت پٹائی ولی دې ته کتاب ته اچھی ماتا ته ویلو یو په یو دې راغلې وي نو بیا به تاسو د ماشوم زور کتلو
17,000 वोट दर जमशेद कन्फर्म वोट हो उस देश पर पार्टियां नहीं होती जो आग पार्टियां नहीं जिसका पर कोमी से तो पार्टियां नहीं दी कभी पार्टी दा कम दगले मुस्लिम लीग दे कब जमीयत दे कजुमा दे इस्लामी दा के एन पी दा अटो लगा पर कोमी से तो पार्टियां नहीं दी नो जब दही तवेम चितासु धमरा जोर वर यही और कब तासु पर वोट था नब्याता सु पक्कार में जिस्ता सु वोट चकम देगा 70,000 में ब्याह बंगवे चाओ दा जोर वर दी एम मुंग कमजोरी ना उस अंदर तय ब्याह बंगवे वीली मिंदी चे द जमशेद 17,000 वोट दा सिर्फ द जमशेद वोटो पागी बंती शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जमुंग दरवार उस तर की ऊंचे तेरी परवेज खान ता चाओ यो वोट दमादी रोहरा मत रोहर भाई दमादी रोहर 17,000 वोट वागिश तो शुक्र मुंग पे खुशहाली कैसे बलियाती इलेक्शन है आवाम ने सब ताप कुमार के बलियाती इलेक्शन को ताप कुमार चलो उस आइंदा भी आप बलियाती इलेक्शन ने सो पल ग्रुप बजोड़ा हुई जन्म ने पिल गई ना बच्चे कंधे पल अल्लाह सेहत रखे मैं से तहसील तब तो उतरी अल्लाह सेहत रखे पहले ऐलान तक अल्लाह अल्लाह सेहत रखे भी आप खबर को ना सेहत आओ माशा अल्लाह सेहत भी उतरी क्या बेकुम बे उतरी और रूह है रूह ही इंशाल्लाह फिलहाल का सेहत इजाजत नहीं लगी ना रखे और चूंकि मैं अगर हार्ट तेर को भी करोना तेर और सोना का मैं पाकिस्तान में मसाले से बेहद घनिष्ठ मुकोली यार सबसे मुख्तसर रातुन के इलेक्शन चल रही तेरे के साथ उसको कोट और यो खबर है तो कम आंधर का दा दिलता स्तवियम जमशेद बंटी यो कस सवाल की थी तेईस के बच्चे को माँ पे करो तब करो अगर दा ईमानु अगर बात याद दी अगर दा वीडियो इसके पत्ताईस के मंगोट मुख्तू दस दो गुरे पकसम कुरान दे तेरे में दा गवा दे कल कमरान गवा दे अगर तेईस के जी मंग चाहे वोट वर्ट अखो चे वोट वाड़ू दा कल एक बमंग पगट हुली अगर वक्त रहा पता नहीं चाहे अगर गर यो खबर के मंग जमशेद की शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अगर किधर बरगे ये लामा तू अगर खबर नहीं रिश्ते चे मंग बखल एक पगट हुली पीटीआई तो वोट न वर्क سیاست نہ پوئی گم ماں نہ خپ ہوئی گئی بس تھینک یو اللہ قدر سر لیکن خٹک چھے تیرے کے ساپرے ہو آئے تا سو سے ہوئی چیز رہا دا تبدیلی سرکار چھے دے آگئی اقبل وادی پورے نے کی عوام کے غیر مقبول شو دے دے وجہ پرے ہو یا رور دے وجہ مجبور نہیں جی آگئی تا جواب در کوم تا سو کورا کبان تا سو ٹورس گردی تا ٹورس پیدل گردی خالد دے کم وینم پیدل گردو اتا میں لیر نہیں لیتے دے غریب ٹورس گردی زر تویما یا پیرا دمونگ یا مشروع غدا ویلیو چی ما پنوخا کی غربت دشتا یادی اگر داویلو پر نوخال کی غربت دیشتا زد داویم راضی دی چوک توو دی دل تسار پشپک بجی مزدور راشی دیاری نمیلا بیگی اگر چی دلس یولت بجی شی اپر بازار رامات شی اگر خلکو نا خیرات واری لس روپای تاور کری دو کنزلی کری ما پندوز ور کری دو کنزلی دسل ور کری مانا سزانی دا جور کری اگر وجہ دادا چی غربت دی دی دا دو تری سو روپائی پنجے سو روپائی دے چی پا خیرات را گونڈی کی دیکھ پلو بچو توڑی ہو سی تا ماں تا داو آیا چی دیگا مکیم دی چوکی غربت ہو دانو چی مکی بدا مزدور نو مزدور ہو غربت دم رنو او چا سو میں مہنگائی پا وجہ غربت سیوا شو دی علاج پا دگی وجہ بایدہ منگ دا پی ٹی آئی ووٹ خرابی گی یا سے دیر منا تا اللہ مقدر کا ٹیم را کو اللہ جی ستو کا تفصیل سره تا مون ٹیم نه ما ته کو خدا مون سوال نه دی واوري دو مون ته مون سوال نه خو پاګه تا باندې وتا خو مزیدار دغه سره مون ته جواب الله مو عزت کا اللہ تدی منی اجر در کا تھینک یو